students دا زموږ سره مختلف فیکٹرز دي مطلب فیکٹرز افیکټینګ لندن ډسپرشن فورسز او دا کوېشن دا څومره دی شي مطلب اپلیکیشنز آف لندن ډسپرشن فورسز دې نه مخکې مونږ لندن ډسپرشن فورسز ویلي دي اوس دا به مونږ په روزمره زندګۍ کې څنګه اپلای کوو نو اولنې یا د دې اډوانټیج به څنګه دا موږ کم انفارمیشن راکوي نو اولنې مونږ دا کوو سټوډنټس چې زموږ سره اټامیک یا مالیکولر ساینس دینی علاوه بل فیکٹر څه شي دی پولرایزیبিলিټي ده درې نمبر آف ایټمز ان مالیکولز یا مالیکولز او دې سره سره چې دی شیپ آف مالیکولز نو اولنې چې کوم فیکٹر زموږ سره دی لکه اټامیک یا مالیکولر ساینس چې دی دا به زموږ سره څنګه لکه زموږ سره اولنې هیډنګ څنګه ورکوم سټوډنټ دا اټامیک اور مالیکولر ساینس دا خبر سټوډنټس په ذهن کې یاد ولرئ چې د کم ایټم یا د کم مالیکول سایز وړوکی او د بل مالیکول سایز یې غټي لکه زه اگزامپل اخلم زما سره دلته کې ما دا مختلف سټرکچر راکړي دي دا زما سره نوبل ګیسز دي نو که موږ ته پته راکنه دا زموږ سره مطلب نوبل ګیس ګروپ دی چې ډاون د ګروپ زه راځم زما سره سایز څه کېږي غټېږي سایز څه کېږي غټېږي لکه هیلیم دی بیا نیان دی ارګان دی کرپټان دی لاندې چونګې نشته دی تاسو نور غټ هم لیکلی شئ ریډان دی خو اینی هاو چې څومره سایز زموږ سره څه کېږي غټېږي مطلب ډاون د ګروپ چې راځم سایز څه کېږي غټېږي دغه شان نوبل ګیس هیلوجن ته ګوره فلورین دی کلورین دی برومین دی او ایوډین دی ټیک شو څه شی دی ایوډین دی نو که تاسو ګورئ څومره چې سایز لکه زموږ سره به چې څومره سایز غټېږي ټیک شو دغه شان د نیوکلیس نه الکترون څه کېږي لرې لرې ځي د نیوکلیر هولډ په څه کېږي کمیږي د نیوکلیر هولډ په څه کېږي کمیږي نو که فرض کړه دې له زه بل هیلیم راوړم که نه سټوډنټس ایز کمپیرډ ټو د کرپټان زه بل کرپټان راوړم دا الکترون د کوم د کرپټان د کوم الکترون چې دا د نیوکلیس نه څه دي لرې لرې دي دا څه دي لرې لرې دي دلته کې ډسټارشن راتلی شي مطلب په د الکترون کلاوډ کې چینج راتلی شي انسټنټینس ډایپول چې دی په اسانه باندې څه کېږي جوړېدی شي خو دلته چونکې الکترون نږدې دي نیوکلیس ته نیوکلیس الکترون څه دي نږدې دي دا یې په مضبوطیا سره نیولي دي نو په دې وجه باندې چې د الکترون کې اخوا دی خو بله سره باندې زه نشم بوتلی نو چې الکترون زه کله په اله سره باندې بوتلی شم دې ته څه وایي دې ته پولرایزیبিলিټي وایي دې ته څه وایي پولرایزیبিলিټي مطلب ډسټارشن ډسټارشن څه مطلب دی چینج یا ډسټارشن اکرینګ ان ډینسټي اف الکترون لکه د الکترون کلاوډ چې دی مطلب الکترونیک کلاوډز یا ارینجمنټ اف الکترون د دې الکترون په ترتیب کې چې کوم رد او بدل زره ولم دې ته څه دې ته پولرایزیبিলিټي وایي نو چې کوم مالیکول یا ایټم چې دی زموږ سره غټ دی د الکترون کلاوډ په اسانه سره کې چینجز پکې زره واستې شوم ټیک شو نو چې چینج پکې راوستې شوم نو زما سره بدل دی کې زما سره انسټنټینیس او انډیوس ډایپول په اسانه باندې راځي نو د غټ سایز مالیکول چې دی په دې کې زما سره لندن ډسپرشن فورسز سي دا پکې زیات دي ایز کمپیرډ ټو وړوکی نو که تا پرس که تاسو بیا هم ګورئ که نه د فیډرل بک کې بیا تقریبا د دې پوره میلټینګ پوینټ بوایلینګ پوینټ ورکړي هم دي تاسو کتی شي اوس که زه دلته لیکم بیا به تاسو ته نور هم څه کېږي ګرانېږي خو اینی هاو تاسو دا یاد ولرئ چې دا ډاون د ګروپ کله زه راځم زما سره چې دی دلته به فورسز سیوا کېږي او پورته چې دی فورسز دي کم دي دغه شان بچې دا فرض که دا تاسو نه یادېږي دا خو په اسانه باندې بیا تاسو یادېږي فلورین چې دی سایز وړوکی دی او ډاون د ګروپ چې کله راځم سایز څه کېږي غټېږي نو دغه وجه ده چې د فلورین او د کلورین ترمنځ کې به زما سره پولرایزیبিলিټي په اسان باندې نه راځي مطلب په الکترون کلاوډ کې به چینج زه په اسان باندې نشم راوستلی ځکه الکترون څه دي نږدې دي نیوکلیس ته نو دغه وجه ده چې فلورین او کلورین چې دا په ګیشس سټیټ کې دي په برومین کې د بیا زموږ سره لندن ډسپرشن سایز غټ دی که نه ډسټارشن پکې په اسانه باندې راتلی شي د برومین سایز غټ دی نو دلته کې ډسټارشن په اسانه باندې راتلی شي نو لندن ډسپرشن فورس به دې وایي دغه وجه ده چې برومین څه شی دی په لیکوډ کې دی او لاندې که فرض که بیا ایوډین ته راشم سټوډنټس د ایوډین سایز د ټولو نه غټ دی دغه وجه ده چې په ایوډین کې به ډسټارشن په ډېر اسانۍ سره راځي انسټنټینیس او انډیوس ډایپول پکې ډېر په اسانۍ سره کریټ کېږي او لندن ډسپرشن فورس پکې ډېر زیات راځي او په اسانۍ باندې پکې راځي دغه وجه ده چې په ایوډین کې به زموږ سره د ټولو نه سټرانګېسټ فورس چې دي لکه سټرانګېسټ لندن ډسپرشن فورس په کم کې په ایوډین کې ځکه سایز یې څه دی غټ دی او دغه وجه ده چې ایوډین په کم حالت کې دی په سالډ کې دی نو دا به انشاءالله امید ده چې په دې دوه خبرو به تاسو پوه شئ بل زه کوم سټوډنټس نمبر آف الکترونز نمبر آف ایټمز ان مالیکولز نمبر آف ایټمز ان مالیکولز نمبر آف ایټمز دا ته زه لرې کوم تاسو زه کلیر کړم ایټمز کې هم که تاسو ګورئ که نه
زه زم اخلم دغه چا اخلم تاسو وګورئ بل ټاپک ایکسپلین کوم دا نمبر اف ایټمز ان مالیکول زه ته اخلم سټوډنټس میتین څه شي نه میتین په میتین کې څو کاربن یو کاربن دی یو میتین په بل میتین سره کوم انټریکشن دی دا یو کاربن دی بیا زم بچیا ایتین ته صحیح ده د ایتین ترمنځ انټریکشن څه شي دی دوه کاربن دی که پروپین ته زم د پروپین ترمنځ انټریکشن څومره دی درې کاربن دی د دې نه خبره کلیر ده سټوډنټس چې څومره په مالیکول کې زما سره نمبر اف ایټم څه کېږي سیوا کېږي نو زما سره به لنډ اینډ ډسپرشن فورس څه کېږي سیوا کېږي ټیک ده لکه تاسو مثال تر منی د دوه د مرکز د سرونه تاسو مثال تر منی دا تاسو دي سیګي داسې نو دا به زموږ سره وی فورس دي او که پرس که داسې دا به سیده به سترونګ مطلب چې څومره په مالیکول کې ایټمونه سیوا کېږي کنټیک کې به سیوا کېږي چې کنټیک کې سیوا کېږي نو لنډ اینډ ډسپرشن فورس به څه کېږي سیوا کېږي د په وجه د سټوډنټس چې د کاربن نمبر 1 نه والا تر د کاربن نمبر 4 پورې دا ګیس دي دا څه دي ګیس دي ځکه کاربن ایټم کې دومره زیات لري بیا نیکسټ 13 مطلب د کاربن نمبر 5 نه والا اپ ټو کاربن نمبر 17 پورې دا لیکوډ دي دا څه دي لیکوډ دي او کاربن 18 او آنورډز کاربن 18 او آنورډز وروسته چې نور دي دا څه دي دا سافټ سالډ دي دا څه دي سافټ سالډ دي نو دلته کې لنډ ډسپرشن فورسز ویک دي بیا ورو سیوا کېږي او اخر کې څه شي نور هم سیوا شي ځکه کاربن ایټم کې څه کېږي سیوا کېږي نو تاسو لیکلی شئ چې زموږ سره څه کېږي چې څومره کاربن ایټم سیوا کېږي ایټمونه سیوا کېږي زموږ سره نو لنډ ډسپرشن فورسز به څه کېږي سیوا کېږي زموږ سره او زموږ سره چې د ګیس لیکوډ ته کنورټ کېږي او لیکوډ به څه ته کنورټ کېږي سالډ ته کنورټ کېږي او دلته کې به لنډ ډسپرشن فورسز څه کېږي سیوا کېږي او میلټینګ پوینټ بوایلینګ پوینټ هم څه کېږي د دې به سیوا کېږي ټیک شو لاست نمبر چې کله زموږ سره پاتې دی سټوډنټس څه شی پاتې دی شیپ اف مالیکول څه شی دی دا ځکه خلکو مسیح سټوډنټس دا ځان سره نوٹ کړئ لاست نمبر څه شی دی شیپ اف مالیکولز دی څه شی دی شیپ اف مالیکولز تاسو ظاهر یو خبر راوالی کنه سټریټ چین راواله بیوټین دی څه شی دی بیوټین دی دا یو کاربن شو څلور کاربن دی نو که بیوټین د بل بیوټین سره دا کوي لینک کوي کنه نو دلته یو سره کنټیکټ کړي بیا سیوا دی دا د یو د سره لینک کوي نو کنټیکټ کړي سره سیوا ده سره سیوا ده او که فرض کړه بیوټین سټریټ چین دا سټریټ چین دی که سټریټ چین زبران ته کنورټ کړم پروپین ته کنورټ کړم دا زموږ سره پروپین شو دا مې لکه دا زموږ سره ان بیوټین دا څه شو ان بیوټین او دا څه شي دی آیسو بیوټین دی نو که فرض کړه بران ته کنورټ کوم نو زموږ سره کنټیکټ کړي څه شو دلته ول سلور کاربن ترمنځ کنټیکټ کړي دلته څه شي دی د دریو ترمنځ نو کنټیکټ کړي څه شو کم شو نو د په وجه د سټریټ چین کې به زموږ سره لنډ ډسپرشن فورس زیاتی نو بوایلینګ پوینټ به دوی صحیح سیوای نو که تاسو هم ګورئ به بوکي رقم کوي کنه دا تقریبا راځي 272 کیلوین دی سره 272 کیلوین دی دا بوایلینګ پوینټ سره سیوا دی او که فرض که تاسو دیخو ګورئ دلته کې ویک فورس دي ځکه کنټیکټ کړي سره لکه کاربن چین وړوکی شوی دا څومره تقریبا به بوکي تاسو لیکلی دی 261 کیلوین نو دا چې سټریټ چین په بوایلینګ پوینټ سیوای او د برانچ زموږ سره صحیح کوي او دا زموږ سره سټوډنټس که فرض که تاسو ارګینیک کیمستري ډېر په ډیټیل سره ګورئ کنه فیول چې دی فیول د خکېدو لپاره چې سټریټ چین چې برانچ ته کنورټ کړي ته ریفارمینګ وایي د سوای ریفارمینګ ریفارمینګ اف پټرولیم ریفارمینګ اف پټرولیم نو په دې سره چې زموږ سره اکټین نمبر سیوا کیږي اکټین نمبر څه ته وایي دا موږ ته کوالټي فیول ښیي چې څومره اکټین نمبر سیوای دومره به ښه فیول دا به ګډ کوالټي لکه کوالټي به ښیي نو چې اکټین نمبر تاسو سیوا کوئ نو سټریټ چین به څه ته کنورټ کوئ برانچ ته ولې چې بوایلینګ پوینټ څه شي دغه شي کم شي لکه دې کې زموږ سره چې کم فورس دا به کې موږ کمو چې فورسز کم شي بوایلینګ پوینټ به کم شي چې بوایلینګ پوینټ کم شي نو ضرب سوزي او ضرب دا څه کېږي لکه تعالی به انرژي درکوي او ستا ګاډي به سموتلی سي رواني نو دا یاد ولرئ د دې نه صرف دا خبره کلیر شوله چې د سټریټ چین بوایلینګ پوینټ سیوا دی ولې چې لنډ ډسپرشن فورس ته کې سیوا دی او د برانچ چین چې د بوایلینګ پوینټ سره کم دی ولې چې لنډ ډسپرشن فورسز به ویک دي مطلب کم دی پکې دا یو څو فیکټرز د لنډ ډسپرشن فورس په اړه کې ان شاء الله نیکسټ لیکچر به موږ کنټینیو به خیر سره دغه لپاره ما ته راکړئ اجازه ټول خوشاله او کامیاب اوسئ د الله په امان